بسم الله الرحمن الرحیم لومبه خو تاسو ټول ته ویلکم وایم نن بچون کې موږ مایکروسافټ ایکسل بالکل د سر نه شروع کوو مایکروسافټ ایکسل 2016 به ان شاء الله شروع کوو د مایکروسافټ ایکسل پروګرام چې ګم دی موږ د دې لپاره یو کلاینټ جوړ کړی دی چې 10 ډیز کې ان شاء الله العزیز موږ دا پروګرام راټولو نو تاسو به ډے بای ډے ما سره یو شان راوړئ نیکم ډے بای ډے کار چې تاسو ته کیږي کنه نو هغه نه کار به تاسو مطلب کور کوي او بیا به پریکټیکلی کوي او کوم ملګری چې دا ویډیو ګوري نو هغه تم زدا وایم چې را مهرباني کوي چې کوم ډے باندې تاسو ته کلاس شي هغه ډے باندې هغه نه کار تاسو د ویډیو کې کور کوي ډے ټو ته ډایرکټ مزه صحیح ده راځو د مایکروسافټ ایکسل چې کوم آوټلاین دی یا کوم طریقه کار دی هغه ما څنګه جوړ کړی دی طریقه به دا سی وی چې لکه د کې ماډول وي زموږ د هوم ټیب چې کوم دی لکه د کې لومبنه چې کوم ټیب راځي هغه ملګری چې یا هغه سټوډنټس چې هغه الریډي مایکروسافټ ورډ کور کړی دی نو په هوم ټیب خبره باندې پوهیږي او د ټیم کې کدا ویډیو داسې کس ګوري فرض کړه چې هغه د ایکسل بالکل نالج وسره نشته نو هغه بیا هوم ټیب خیر دی دغه نه پسو پیژني د دې لیسن نه پس نو هوم ټیب زموږ سوي یو ماډول وي بیا به دغه شان انزر ټیب ځان لا ماډولي نو موږ کوشش کوو چې د هر یو ټیب ځان ځل یو ماډول جوړ کو اور ډے بای ډے لیسن بای لیسن لاړ شو د کې بیا لیسن وی مې زمونږ اوس لیسن نمبر 1 چې ګم دی دا په هوم ټیب کې دی او چې کم کمانډز مونږ کو په دې کې نو هغه ما سره دی ها په دې کې تاسو ګوره انټروډکشن اف مایکروسافټ ایکسل اینڈ اټس آی ډی دا مونږ وایو په دې لیسن کې ٹھیک شو بیا به راځو پریکټیکل کار ته کلپ بورډ ګروپ په پریکټیکل کمانډ ټچ کو فونټ ګروپ په وایو الاینمنٹ ګروپ په وایو او نمبر ګروپ په وایو دا به 1 by 1 ان شاء الله په دې لیسن کې کور کوو راځو د مایکروسافټ ایکسل لومبنه ډے چې کوم ده د هغه چې کوم ډیلوز دي after learning this lesson the student will be able to introduction to Microsoft Excel and its basic terminology مطلب د دې لیسن په اختتام باندې بتاسو د دې سیز نه واقف شي او انټروډکشن به کول شي باقاعده دا غي ټرمز نه خبر شي know about basic concept of spreadsheet د spreadsheet کانسپټ چې کوم دلته کې مونږ اډاپټ کړی دی د هغې نه مکمل کمپلیټي خبر شي دریم ایډیټینګ ان مایکروسافټ ایکسل ورشیټ په ایکسل کې وسنګ مونږ ایډیټینګ ته زو څنګه په کې کټ کاپی پیسټ کو دینه بتا سو خبر شي چینجینګ فونټ سټایل وسنګ چینج کوي او اپلاینګ ډیفرنٹ بارډرز ان مایکروسافټ ایکسل ورشیټ په مایکروسافټ ایکسل کې به مختلف بارډر تاسو څنګه لګوي دا غي طریقه به مزدا کې الاینمنٹ اینڈ مرجینګ آپ سیل دا بسنگ په مایکروسافټ ایکسل کې کوي او لرن اباؤٹ ډیفرنٹ نمبر فارمیټ په مایکروسافټ ایکسل کې چې کوم نمبر فارمیټ مختلف لګي لکه پرسنټیج شو صحیح شو یا دا شان فلوټینګ پوینټ نمبر شو یا دا نور نمبر شو ناغې نه بتاسو ان شاء الله په دې لیسن کې خبرې کې دا زمونږه د دې ډے 1 چې کوم ډیلوز دي مین هغه مونږه د کې دا کوو راځو پریکټیکلی لومبنه انټروډکشن نه A spreadsheet is a very interactive computer application for organization. Microsoft Excel چې کوم دی دا څه شی دی spreadsheet یو spreadsheet دی spreadsheet څه ته وایي د نوم نه ظاهر ہے spreadsheet ایک پہلا ہوا شیٹ یا کاغذ کو کہتے ہیں spreadsheet دیتا spreadsheet ہوئی یہ وسیع کاغذ یا وسیع is a very interactive computer program دا ډیر زیات څه شی دی interactive very interactive دی نو ویری انټریکټیو نه مراد دا چې تاسو به د دې سره هر ټیم انټریکشنز کوئ یعنی کلم چې د افیس یا د ارګنایزیشن کې کار کوي کنه نو د اپلیکیشن سره به تاسو کوئ بار بار به انټریکټ کیږي بار بار به د سره مطلب دا چې مخامخ کیږي نو مطلب دا چې په یو اداره کې چې تاسو کله کار کوئ نو د دې نه بغیر تاسو د اداره چې کوم دی خلاصي دا غي نشته مطلب دا چې خامخا به ایکسل ته راځي ځکه څه داسې کار وي چې بغیر د ایکسل او پکې کیږي نه نو په دې وجه دې د سوي انټریکټیو کمپیوټر اپلیکیشن هم دین علاوه چې کوم دی د کې ډیټا انالیسس کیږي پکې مینیپولیشنز پکې کی صحیح ده یا پکې مونږه مطلب دا چې ډیټا بیس پکې جوړول شو او ټیبل پکې چې کوم دی سو کول شو جوړول شو او ډیټا واپس کې جوړیږي ردی په ټیبل کې به جوړیږي نو الریډي مونږه مایکروسافټ ورډ کې ټیبل ویلې دی ایک هم ټیبل او رو کالم په کېو کې تاسو یاد شي دلته چې سونه ډیټا انالیسس کیږي نو انالیس د مایکروسافټ ایکسل په ورشیټ کې یا په سپریډشیټ کې چې کله موږ نو دام په ټیبل کې وي کلیر
دویم لاین کې تاسو وګورئ it is an electronic document in which data is arranged in the row and columns د electronic document دی چې په کوم کې ډیټا منظم کیږي په رو او په کالم سره up a grid and can manipulate it and use in calculation او هغه بیا موږ د manipulation لپاره استعمالو calculation په هم استعمالو نو همدغه ډیټا وی چې کله موږ رو او کالم کې واچو نو دا موږ څه کوو manipulate کوو صحیح ده او بیا پای باندې څه کوو calculation کوو what makes a spreadsheet software program unique لکه په مایکروسافټ ایکسل کې دا سه په دې پروګرام کې څه یونیک دي its ability د دې مین خبره څه ده its ability to calculate value using mathematical formula in Excel د دې مین فیچرز دا لري صحیح شو چې په دې کې موږ کوم ویلیوز واچو نو په هغه باندې موږ mathematics فارمولا یا میث فارمولا یا د سينوري فارمولا یا فنکشنز هغه موږ په دې کې په دې سیل باندې اپلای کوو نو مین خبره ده نو تاسو زین ته خبر رااله چې مایکروسافټ ایکسل یو سپریډشیټ پروګرام دی چې هغه ډیر زیات انټریکټیو کمپیوټر اپلیکیشن دی یعنی بار بار تاسو د استعمالوي یو اداره کې استعمالېږي سکول کالج یونیورسيټیز هر پلیټ فارم باندې چې کوم نه د ایکسل یوز یاد دی نو په دې وجه باندې او بل دا موږ وی چې د الکترونیک ډاکومېنټس ته چې آی کې کوم ډیټا ارګنایز کیږي نو پر او په کالم سره کې هم دا غرو کالم سکیږي بیا هم په دای کې بیا موږ کیلکولیشنز کو په مختلفو طریقو سره په مختلف with the help of formulas with the help of functions په غي باندې موږ کار کوو نو دا د مایکروسافټ ایکسل سمپل ډیفینیشن نیکسٹ تاسو وګورئ د مایکروسافټ ایکسل آی ډي موږ ډیسکس کوو نو په دې آی ډي باندې تاسو لږ ځان پوي کې لمنه دي چارت تو وګورئ چې کوم ما جوړ کړی دی آی ډي څه ته وایي نو هغه بریکټ کې تاسو یې نه انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرنمنت ته وایي صحیح شو که چا مخکې دا ویډیو زما د مایکروسافټ ورډ نیوی کتلې نو کوم د آی ډي ما ذکر کړی دی هغه ما نه کتلی شي سټپ بای سټپ اوس د شانتي څنګه چې د مایکروسافټ ورډ آی ډي و داسې د ایکسل د آی ډي نو د کې تاسو وګورئ بالکل چې کم نمبرز دي هغه کم کلرز دي نو هغه ته باقاعده منګه هغه شانتي نمونه لیکلي نو په ټاپ باندې چې کم تاسو 1 باندې نه دي ته ټایټل بهر وای صحیح ده دویم نمبر باندې چې کم دی ته کویک ایکسس ټول بار وای صحیح ده دریم نمبر باندې چې کم دی باندې څه دی کیپشن بٹن دی ته تاسو یې نه سلورم نمبر باندې څه دی ټیبز دی دا چې کم تاسو یې نه لکه هوم ټیب انسرټ ټیب پیج لیاوټ ټیب فارمولا ټیب ډیټا ټیب دا 5 نمبر باندې چې کم دی هغه څه دی ریبن دی نو دا کمپلیټ چې کم دا ټیبز راشي نو د کې بیا څه وی ریبن دی 6 نمبر باندې چې کم دی هغه څه دی سیل ایڈریس دی 7 نمبر باندې فارمولا بار دی تاسو مخامخ وینئ 8 نمبر باندې سری کالم هیډینګز دي نو 8 نمبر باندې A B C 1 A B C D E F داسې مزید چې تاسو زه نو دا د کالم هیډینګز دي 9 باندې سری دا رو هیډینګ دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا نو تاسو ګورئ کالم هیډینګ په A B C سری دي او د رو هیډینګ په څه سری دي 1 2 3 سری دغه علاوه 10 نمبر باندې کوم دی هغه ورشیټ ایریا ده کوم ځای کې تاسو مطلب ډیټا مینیپولیشنز کوي کیلکولیشنز کوي تاسو په دې ورشیټ کې کوي تاسو په 11 نمبر باندې نه دا څه شي دا شیټس دي شیټ ټیبز دي یعنی مطلب تعالی د دنیا شیټس ټیب غستري یا دی بل شیټ ټیب او سره غستري نو هغه سره ته هم سوئچ کول شي د شیټ ټیب په بٹن باندې او 12 نمبر باندې مطلب دا ویو بٹنز دي او ټاګل بٹنز هم ورته وي د شیټ چې کوم ویو دا تاسو په دې بٹن سره ایزیلی چینج کولای هم شي او لاست 13 نمبر باندې ما سره څه دي زوم سلایډر نو دا د مایکروسافټ ایکسل آی ډي دا اوس ټایټل بار څه ته وایي کویک ایکسس ټول بار څه ته وایي کیپشن بٹن څه ته وایي ټیب څه ته وایي ریبن څه ته وایي سیل څه ته وایي یا داسې نور کومې خبره راځي نو هغه به ان شاء الله پریکټیکل کار کې به تاسو په خپله باندې وپېژنئ نو که بیا چاته فار ایگزامپل ډي ای ټي پیپر کې راشي چې د مایکروسافټ ایکسل آی ډي ډسکس کا نو چې کم از کم دا نمونه د تیاری او په دې نوم باندې لکه ټایټل بار لک ډیفینیشن کول شي تاسو د کوی ایکسل بار ډیفینیشن تاسو کول شي نو ګوره یو سیز اله سړی ډیفاین کړي چې هغه باندې هغه پوه شي او هغه زده کړي نو بیا ډیفینیشن هغه ته د هغې اسان صحیح شو د هغې یوز نه خبر شي د هغې د فیچرز نه خبر شي نو هغه بیا هغه شانتې ډیفاین کولی شي اوس لکه د مایکروسافټ ایکسل چې کوم بیسکس ټرمز دي ټیک شو هغه موږ ډسکس کړي دي نو تاسو ګورئ لکه وربک څه ته وایي ورشیټ څه ته وایي رو څه ته وایي کالم څه ته وایي سیل څه ته وایي ځکه چې مایکروسافټ ایکسل موږ شروع کوو نو دې څیزونو نه به کم از کم ځان خبرو ټیک ده نو تاسو ګورئ وربک څه ته وایي اټ از آلسو کالډ ا سپریډ شیټ دی وربک ته سپریډ شیټ هم وایي چې دا یادي تاسو ته
और स्प्रेड शीट माना मा पर शुरू के उकड़ा स्प्रेड शीट मीन एक फैला हुआ कागज, एक वसी कागज को कहते हैं स्प्रेड फैलाता हुआ शीट कागज था इंग्लिश। नो मतलब द दे से दे खबर मतलब ना रहे एक्सेल वर्कशीट ډیر زیات وسیع ده صحیح ده یعنی ډیر زیات تاسو له زیاده راکې چې هغه تاسو ډیټا خطرېږي سره منیپولیشنز کول شي. The workbook is a unique file. Workbook پسې شي وي unique file وي by creating Excel چې هغه فایل پسې کې جوړیږي په Excel کې جوړیږي. workbook چې ته جوړې په Excel کې به جوړې. دا مو پیژنو چې د Excel د workbook شکل او صورت څنګه وي دا په کوم شکل وي نو ان شاء الله پریکټیکلی تاسو وګورئ. دا تاسو سره د workbook simple definition. نیکسٹ ورپسې بیا ما سره څه دی ورشیټ دی. نو یاد وساتئ ورکبوک چې کوم دی د ایکسل چې کوم مطلب دا دی فایلز دی دکې مونږ دکې دا خبره شوې د ورکبوک از ا یونیک فایل. نو دې خبرې کې لږ ځان په دې باندې ځان مطمئن کې د ورکبوک از ا یونیک فایل چې دا خبر تاسو ته یاد چې دا یو غونډ فایل دی. ورشیټ څه شی دی؟ ورشیټ also known as a spreadsheet. spreadsheet د تم وایي خو لیکن یاد وساته consist of cell in which you can enter and calculate data. The cell are organized into column and row. Our sheet is always stored in a workbook. دا یو پوینټ پکې لګو پیژنه چې ورشیټ څه شي سٹور کیږي پس کې په ورکبوک کې سٹور کیږي. امong workbook وی چې ورکبوک څه شي دی یو فایل. Our book can contain many worksheets. دا خبر هم ضروري ده چې په یو ورکبوک کې د یو نه زیات ورکشیټس راتلی شي. کلیر ده؟ نو یاد وساتئ د ایکسل د مطلب دا د مثال داسې دی لکه یو سړي سره ورکبوک وي سټوري بوک وي او په ای بوک کې بیا سی وي یو پیج وي ٹھیک شو. نو هغه سټوري په یو پیج باندې مطلب دا نه وي منحصره بلکې کمپلیټلی هغه تاسو څونه پای کې پیجز دي نو په هغې باندې به مشتمل وي. نو دغه شان د ایکسل فایل هم دی د چې کوم ټرم ته دا خبره مین خبره پکې دا چې ټولو ته دا پته وي. بیا رو څه ته وایي نو د هریزنټل لاین اپ اور شیټ. کالم څه ته وایي د ورټیکل لاین اپ اور شیټ. سیل څه ته وایي د انټرسیکشن بټوین رو اینڈ کالمز. لکه دې نه موږ مخکې وي چې رو او کالم سمپل ډیفینیشن. رو موږ سره څه شي وي هریزنټل لاین لکه هغې ته به یې 1 لیکلي او داسې به څه وي یو لاین به راغلی بیا به 2 لیکلي یو هریزنټل لاین به تلي. کالم څه وي دا په اے بی سی هډینګ سره لیکل لکه اے به لیکلی یو کالم به راغلی بیا به بی لیکلی یو بل کالم به راغلی پوهېږئ په خبره باندې دا به کالم دی. سیل څه وي نو کله چې تاسو وګورئ دا کالم او دا رو خپل منځ کې انټرسیکشنز وکړي که نه نو دې نه چې کوم دا انټرسیکشن نه پس دا څه جوړېږي دغې ته څه وایي مونږه سیل ورته وایي په ایکسل ټرمز کې. نو دا د ایکسل سمپل ډیفینیشن چې هغه موږ کور کړو هغه انټروډکشن اف مایکروسافټ ایکسل اینڈ اټس انټیګریټډ اینڈ اټس آی ډي. ان شاء الله اوس راځو پریکټیکل کار ته. نو پریکټیکل کار کې به موږ د ایکسل دغه آی ډي هم لګو پیژنو او پای کې به کار هم لګو.